تیرو دو کلون رئیس د کندهار اوسیدونکي د ګرمۍ په موسم کې د افغاني کولران څخه د هوا د یخېدو لپاره استفاده کوي. هغه کولران چې په ډېر ساده ډول جوړیږي او د ایسي برېښنا پرته په ډیسي برېښنا سره چلیږي، چې دغه برېښنا د سولر یا لمریزې هندارې په واسطه ترلاسه کیږي. کندهار د کلون رئیس د برېښنا په برخه کې ستونزه لري او خلک نسي کولای چې د برېښنا په نه موجودیت کې د بهرنیو هیوادونو د راوارد سو کولرانو څخه استفاده وکړي. د کندهار اوسیدونکي وایي چې افغاني کولران ډېر اقتصادي او د برېښنا په نه موجودیت کې د سولر په مرسته کار کوي. شمسي کولران چې دي د ارزان قیمت شی هم دی او بل اقتصادي شی دی. زموږ د کندهار برقونه خراب شي، برقونه نشته، نو موږ سلته په بازار کې ډیزلي برق دی، هغه ډېرې پیسې زموږ ته غواړي. نو اوس موږ دغه د شمسي کولرانو سیسټم برابر کړی دی، دا ډېر ښه سیسټم دی او ښه کار کوي. موږ دغه توقع لرو چې دغه له اصلي شی موږ ته جوړ شي. د افغاني کولرانو قیامت د زر افغانو څخه بیا تر 3000 افغانوی پورې دی، چې دا د نورو هیوادونو په خاص ډول ایران او پاکستان څخه د روارد سو کولرانو څخه 50% ارزانه تمامیږي. د دغه کولرانو جوړونکي وایي چې کاروبار یې د وخت په تیریدو وده کړې او اوس د شاه تر څنګ د ولسوالۍ اوسیدونکي هم دغه کولران اخلي. دغه کولران مخکې د خارج سره تلله، اوس موږ دلې په خپل اختراع کړی ده او دا کولران موږ په خپله جوړو د خپل وطنوالو په خاطر باندې، چې دغه څه نا څه اقتصادي تمامیږي د نورو کولرانو په پرتله. مخکې د خارج سره تلله ډېر قیمتي و. دغه دلې د کولرانو کوم شیان چې دي دغه موږ دلې ور جوړو، یو صرف په کې چې دي د زړو مشرانو دي، د جاپاني مشرانو چې کوم پورته کېږي، نو دغه په کوڅکه ور جوړو، کور او نور سامان دلې موږ ور جوړو. خلق د کولران په برخه کې د افغاني صنعتکارانو دا ډول ابتکارات د ستاینې وړ بولی او غوښتنه کوي چې دوی د خپل تولیداتو په کیفیت کې شوالی راولي او ډول ډول ډیزاین لرونکي کولران دي تولید کړي.